ویډیو دی پیلو نه مخ کی ممکن ځنه کلمو سره په داخله ویډیو کې تاسو مخامخ شئ چې هغه سره بلتیان لري هغه کلمه مخ کی تر مخ کی بیرون جو باسي دلته وای متاسه په اړایده ویډیو کې دی هر کلمه باندې اړایده سره خبرې کو د دې نه د باندې اړینو کې تقریبا پلساو نور الکترونیکی سیگمانونه دي کمپوننتس چې په هغه باندې هم باس کو او د ټول باندې هم انت باس کو یو دغه مایکرو کنټرولر دی هغه چې د مایکرو کنټرولر سره بلتیاو لري خو هیڅ مشکل نشته رې که بلتیاو نه لري زه مت څنګه ورته پراتم چې ویډیو کې په دې باندې په مکمل شکل باندې خبرې کو انپوټس اوټپوټس څه معنا لري په داخلي ویډیو کې ممکن دا کلمې تاسو واورئ نه بلتیا کې ور سره لري په دې باندې پراتم چې ویډیو کې خبرې کو کوارتز کریسټل ممکن تاسو واورئ پاور بیرل جاک ممکن واورئ یو اس پی پورټ انالوګ پنس ډیجیټل پنس په دې ټولو باندې په اړایده شکل باندې ویډیو جوړوم د دې ته څنګه په کپاسیټر چې کوم استفاده شوی دی یا د غینې د باندې کوم ریګولاتورونه چې دی ولټیج ریګولاتور د ونه تر دوله سپورې یا د 3.3 ولټیج ریګولاتور چې کوم دی په هغه باندې سره خبرې کوو یو اس بی پورټ نه چې کله مونږ یو اس بی پورټ او یو آر پورټ ترمنځ کوم مایکرو کنټرولر د پاره باندې سره خبرې کوو خلاص دا چې کدی کلمه سو تاسو په داخلي ویډیو کې مخامخ شي بلتیا اور سر نه لري زه مت څنګه وای ورته چې په پلاتون کې په دې ټولو کلمو باندې په مفصل شکل باندې خبرې کوو سلامونه دوستانو د دې درس موضوع ده د اړینو قسمونه په دې درس کې یوازې په دې باندې بحث کوو چې اړینو څو قسمونه لري یو بل سره تفاوت پڅ کې ده البته په مشخص ډول باندې ول چې اړینو 15 قسمونه لري یا لس قسمه 15 قسمه شل قسمه لري دروست ځکه کنه دا چې آرډینو یو اوپن سورس دی اوپن سورس په دې معنی باندې چې د آرډینو سرکټ ډایګرام په انټرنیټ کې موجود دی نفر راځي غا ډاونلوډ کوي او د خپل خوخي په اساس باندې یو شکل ورته ورکه یو کار ځانته تولیدي یعنی مثلا په افغانستان کې یو نفر پاتسي وایي چې آرډینو کارت افغانستان د نقشې په شکل باندې جوړو کولای شي چې جوړي کی وایي چې ما انالوګ پینونه د شپږ نوي دولس وی کولای شي دولس کی وایي چې ما ان ډیجیټل پینونه د شپږ نوي 15 وی شل دی دغه په اساس باندې کولای شي ځانته انپوټس اوټپوټس ډیجیټل انالوګ پینونه انتخاب کړي د همدې په شکل باندې مایکرو کنټرولر هم کولای شي انتخاب کړي مایکرو کنټرولر تاسو په هر یو کارت د مشخص او منمنو دا مایکرو کنټرولر دی دی آرډینو میگا دا دی لیونارډو د پاره دی دا دی اونو دی دلته هم لیلی پټ کې دی هر یو کې تاسو کولای شئ مایکرو کنټرولر وګورئ په هر صورت باندې لازم اصلي موضوع ته چې آرډینو څو قسمونه لري آرډینو مشهور یو څو قسمونه لري چې هغه ټول مالته په سکرین باندې راخیستی دي یو تر ټولو مشهور چې دی آرډینو اونو دی ورپسې میگا دی زیات شهرت لري نانو هم زیات استفاده کیږي آرډینو مینی دی او لیونارډو دی دا ټول مختلف خصوصیات لري اما د ټولو ترمنځ یو مشترک خاصیت هم موجود دی او مشترک خاصیت دا دی چې د ټولو کارتونو ته به ته وایې چې ته څه کول غواړې په کوم شکل باندې پروژه ډیزاین کول غواړې یعنی آرډینو نشي کولای چې خپله فکر وکړي او ستاسو د خوښې یو کار وکړي مثلا ته غواړې چې اوتومات شکل باندې یو چراغ د آرډینو په وسیله باندې کنټرول کړي تا ته آرډینو وایي زه څه وکړم ته وایې چې ما ته داسې یو چراغ په کار دی چې 15 دقیقو کې یو ځل ولګېږي تمام سمه ده 15 دقیقو کې یو ځل چراغ لګوي بعد لګېونه آرډینو تا ته وایي زه څه وکړم ته ورته وایي چې ما ته 10 دقیقې لګېدلی وساته درسته ده 10 دقیقې لګېدلی ساتي بیا پوښتنه کوي چې 10 دقیقې بعد زه څه وکړم ته ورته وایي چې 10 دقیقې بعد ما ته چراغ ګل کړه 10 دقیقې بعد چې دی چراغ ګل کېږي بعد د هغې آرډینو تا ته وایي چې زه څه وکړم ته ورته وایي چې ما ته په دوامداره شکل باندې دا پروسه دې پروسې ته دوام ورکړه یعنی 15 دقیقې ګول وساته 10 دقیقې لګېدلی 15 دقیقې ګول 10 دقیقې لګېدلی په همدې شکل باندې دوامدار آرډینو کار کوي ولو که یو نفر کتاب ولی هغه ته دا چراغ د 10 دقیقو دپاره نه بلکې نیم ساعت دپاره په کار دی خو چون آرډینو کوټ شوی د 10 دقیقو دپاره 10 دقیقې بعد چراغ ګل کېږي یعنی عین د یو ماشوم په شکل باندې لکه څنګه چې ماشوم د تاسو هر څه راهنمایي کوي هر څه ورته وایي هر څه ورته تشریح کوي یعنی مثلا که غواړي ماشوم د سړک نه واړوئ سړک ته راولئ ورته وایي چې اول چپ طرف ته ګوري بیا ښي طرف ته ګوري بعد د هغې نه که په سړک باندې موټر نه و سړک نه تېر شه یعنی په دې شکل باندې آرډینو ته هر نقطه هر قدم باید ته تشریح کړي دا د دې ټولو آرډینو کارتونو ترمنځ مشخص خاصیت دی ښه اوس راځو اصلي هدف ته او هغه دا چې آرډینو څو قسمونه لري ما تاسو ویلي چې مشهور قسمونه یې ما راخیستې په سکرین باندې تاسو همدلته ښودلي دي 15 قسمونه لري اول راځو د آرډینو اون نه شروع کوو
اړینه اونو دا سیو شکل لري البته په دې طرف کې تاسو څو پینونه ګوري په دې طرف کې هم تاسو څو پینونه ګوري ته کریستال ګوري تاسو مایکرو کنټرولر ګوري او ډیر زیات نور واړه الکترونیکی سیګمنټونه استفاده شوی دي پکې چې هغه د بلې ویډیو درسې هغه باندې باس کول نو غواړم فقط یو سرسری تشریح کول غواړم اړینه اونو چې اړینه تر ټولو مشهور کارت پیدا کول په هر ځای کې اسانه دي استفاده یې اسانه ده او د هغه چا د پاره چې اړینو من هیڅ هوبي یا نوې پیل کوي ایدیال کارت دی یعنی هغه څوک چې اړینو سره نوې آشنایي پیدا کوي د هغه په سلو کې نوي فیصده پنځه نوي فیصده پروژې کولی شي د دې په وسیله باندې حال کې مثلا ریموټ کنټرول موټر دی یا ریموټ کنټرول کښتۍ جوړول غواړي یا یو وړوکی روبوټ جوړول غواړي یا هم مثلا ډرون جوړول غواړي بسیط یو ډرون جوړول غواړي د هغې د پاره کولی شي دا کارت استفاده کړي قیمت هم ډیر پورته نه دی او تر څنګ پیدا کول اسانه کار دی البته زما توصیه به تاسو ته چې په اړینو اونو کې هم څو رقمه دي چې هغې ته کلون ویل کېږي یعنې یو اړینو اونو دی چې اصلا د اړینو کمپنۍ په واسطه باندې جوړ شوی دی اما یو هغه کارت دی چې د خپله د کمپنۍ په وسیله باندې نه دی د نورو فابریکو په وسیله باندې جوړ شوی مثلا په افغانستان کې یو فابریکې جوړ کړی دی د هغې قیمت یو څه کم وي ځکه چې هغه مواد چې پکې استفاده شوي دي مایکرو کنټرولر نور مواد پکې استفاده شوي دي د هغې کیفیت ټیټ دی د هغې په اساس باندې قیمت یې هم ټیټ دی د دې فایده په څه کې ده مثلا تاسو په یو پروژه باندې کار کوئ اړینو اونو کارت لرې پروژه کې تاسو نیوزي کې اشتباه وشوله کارت وسوځېده نو په ځای د دې چې تاسو اصلي اړینو اونو ولرې چې د هغې زر یونیم زر افغانۍ قیمت دی کلون استفاده کوئ تاسو د هغې قیمت ممکن 400-300 افغانۍ وي نو ستاسو د دې په ځای باندې چې یونیم زر افغانۍ د منځه لاړې شي 300-400 افغانۍ ستاسو د منځه ځي د هغې په خاطر باندې هغه څوک چې اړینو سره نوې بلدتیا پیدا کوي الکترونیک سره زیات بلدتیا ونه لري زه وایم چې کلون استفاده وکړئ ډېره مناسبه راځي یو بل عمده شکل د اړینو اړینو میګا دی چې زیات استفاده کیږي بعضې وخت کې تاسو یو پروژه ډیزاین کول غواړئ چې هغې دپاره کوډ ستاسو زیات دی نشئ کولی اونو استفاده کړئ چون فلش میموري د اړینو اونو نسبت اړینو میګا ته کمه ده د اړینو میګا فلش میموري تقریبا 256 کیلو بایټ ده او د اړینو اونو فلش میموري تقریبا 2 کیلو بایټ ده په ځمن کې یو خبر ته اشاره کول غواړم چې فلش میموري څه معنی لري په هغې باندې انشاءالله په آینده کې عمده ویډیو جوړول غواړم حتی د اړینو په هر الکترونیکی سیگمان باندې ویډیو جوړول غواړم په هغې باندې خبرې کول غواړم مثلا مایکرو کنټرولر څه دی شپږ پیرونه چې دلته ښکاري داسې لپاره استفاده کړي یو ریسیټ ټوک ماشین دلته داسې لپاره د کوارتس کریسټل چې موږ لرو سات دا د څه په خاطر باندې دا سیگمان څه په خاطر باندې کپاسټورونه چې دلته استفاده شوي دا څه په خاطر باندې مختلف دلته ای ډي ډي زیاغ دي څه لپاره دي او مثلا داسې یو پورټ لرو موږ دا څه په خاطر باندې ټولو باندې په عمده شکل باندې خبرې کول غواړم د هغې په خاطر باندې د دې شیانو په اړه باندې خبر نه کول مثلا دا پینونه څه لپاره استفاده کیږي انالوګ پین څه معنی لري ډیجیټل پین څه معنی لري پی وی ایم پینونه څه معنی لري په دې ټولو باندې عمده ویډیو جوړوم ان شاء الله په راتلونکي کې یعنی بیرته راځم اصلي موضوع ته چې اصلي موضوع ګډوډ نه شي یو وخت کې ما په یو کوډ ډرون پروژه باندې کار کولو تقریبا هغې پروژه یو کال دوام وکړلو بعد هغې چې زما کوډ هر څه حاضر شو کله مې چې کوډ غوښتلو اړینو اونو ته اپلوډ کړم نه اپلوډ کېدلو تقریبا یو میاشت په دې مشکل سره زه مخامخ وم بعد د هغې نه مشکل په دې کې پیدا شلو چې اړینو اونو چې د هغې فلش میموري کمه ده هغه کور نه شي اخیستلی سایز د کور لوی دی زه باید خپل کارت بدل کړم بعد د هغې نه لاړم اړینو کارت مې بدل کړي میګا مې واخیسته چون فلش میموري سایز یې غټ دی کور په اسانه شکل باندې ما وکولی شو چې اپلوډ یې کړم بعد د هغې نه خپلې پروژې ته دوام ورکړم ګرچې هغه پروژه په منځ کې پاتې هم شوله د مکتب او د وظیفې د وجې نه اما بیا هم ادارې څه ورته وایي تقریبا نوی فیصده تکمیل شوی ده بعد دیدن چه خلاص شد پاقی بانه انشالله چه مکمل یو کورس جوڑا ول وارم هدف می داده چه بعض وقت که تاسه ده چه پروژه جوڑا ول وارده چه دقیق سایز ده کورد زیاد وی یعنی دقیق بخاطر بانه میگه از ما په نظر بانه چه درخه یو انتخاب رازی پس زمان که نور تفاوتونه هم داری مثلا یو بل تفاوت انالوگ پینونو ده پا اونو که چه ده دیدن تقریبا شپک انالوگ پینونه ده په میګا کې 12 انالوګ پینونه لري چې کولی شي د دې په وسیله باندې اضافه سنسورونه وصل کړي د خپل الکترونیکي سیستم سره په همدې شکل باندې پونه کې تقریبا 10-14 مونږ ډیجیټل پینونه لري اما دلته تاسو ته معلومیږي چې تقریبا 250 ډیجیټل پینونه مونږ په دې کې لرو چې په دې شکل باندې پراتې دې ځنه شروع کیږي حتی دې ځنه شروع کیږي په دې شکل باندې دلته راځي نو نو دې چې عمده تفاوت دې اونو سره په دې کې دی سایز کم په دې شکل باندې ساتم په هر کارت باندې خپل اته لیکل شي اړینو نانو اړینو اون اړینو میگا په صورت باندې لکه څنګه چې ما ویلي عمده تفاوت د دې اونو سره په دې کې دی سایز وړو کې دی مثلا تاسو پروژه سره تر سوال غواړي ار سي موټر
ریموت کنترل موتور غواړی ستاسو غواړی سوي ستاسو د سیستم په سر باندې زیات زخت زیات وړو کې اونو کارت نه شي کولای چې استفاده کوي چون دغه سایز چې سم نه څلور نیم سانتي په ونیم سانتي پورشن چې دغه آباد دي اما تاسو یو کوچنی ځای په کار دی په سر کې شنو نه استفاده کوي چون دي آباد چې دوه نیم سانتي په څلور نیم سانتي کې دي میگا به دغه نه غواړی تقریبا څلور نیم سانتي په لس نیم سانتي یو لس سانتي خوښه کې دومره یو سایز لري یعنی اونو د دې کارت دوه چنده سایز لري نانو د دې کارت تقریبا دوه نیم درې چنده سایز لري دغه په خاطر باندې نانو عموما د دې په خاطر باندې ځان شوی ده چې تاسو پوړو کې ځای کې غټ کار وکړلی شئ چون په الکترونیکي پروژو کې سایز زخت زیات مهم دی نور تفاوتونه هم لري کوچنی زیات مثلا که تاسو دلته په دې عکس کې د پینونو ته متوجه شئ خالي دي نسبت اونو ته پونو کې دی کې خپل وصل شوي پینونه راځي هم دلته وصل شوي نه دي چې کولی شئ تاسو دا د خپلې خوښې په اساس باندې لس دانې دینې لیم کول غواړئ دولس دانې دینې لیم کول غواړئ زیات لیم کول کم لیم کول غواړئ د هغې په اساس باندې کولی شئ تاسو خپل ضرورت رفع کوي بعد د هغې نه په خپل سیستم کې استفاده کوي بل تفاوت د دې د یو ایس پی پورټ نه یعنی یو ایس پی پورټ ته که تاسو دلته متوجه شئ نسبت یو ایس پی پورټ چې په آرډینو اونو کې استفاده شوی دی دا کوچنی دی یعنی اونو کې چې کوم یو ایس پی پورټ ته که تاسو متوجه شوی هغه عموماً په لپټاپ کې هم تاسو لیدلی شئ ماوس چې لپټاپ سره وصل کوي یا مثلا په پرنټر کې اما دا پورټ عموماً تاسو په کمره کې لیدلی شئ کمره چې کله تاسو استفاده کوئ د هغې په خاطر باندې یعنی سایز د دې پورټ وړوکی دی نسبت هغه پورټ ته چې تاسو په اونو کې ګورئ تر څو کلی سایز آرډینو اونو کم وساتل شي یا مثلا په آرډینو اونو کې په آرډینو میگا کې تاسو کولی شئ په مستقیم شکل باندې هغه د بیټرۍ سره وصل کړئ چون پاور جاک دلته لري یعنی کولی شئ په مستقیم شکل باندې د ډي سي انرژي سره وصل کړئ اما دا آرډینو نانو نه شي کولی شئ په مستقیم شکل باندې وصل کړئ او د هم د واجب دا ده چې سایز کم وساتي خلاص تاسو غواړئ پروژې ځان کې سایز تاسو ډیر زیات مهم دی مای تر ټولو کم سایز ولري په هغه صورت کې تاسو کولی شئ د نانو استفاده وکړئ نو په مایکرو کنټرولر کې دومره ډېر تفاوت نه لري پینونو اندازه کې انالوګ پینونه ډیجیټل پینونه په هغه کې کوم خاص تفاوت نه لري یو د آرډینو اقسامونه آرډینو لیلی پارت ده چې په سکرین باندې تاسو دلته ښکاري ګرد شکل لري مخصوصا نه په ټکسټیل کې استفاده کیږي مثلا په کالیو کې استفاده کیږي مثلا په جاکټ کې استعمالیږي په روسي وختونو کې افغانستان ته یو رقم توشه کې په بازار کې پیدا کېدلې چې هغوی خپله د ګرمېدلو یو خاصیت لرلو یعنی د هغې قسم توشکو دپاره کولی شئ چې د دې کارت نه استفاده وکړئ مخصوصا په یخنیو کې استفاده کیږي په جاکټونو کې به تاسو کتلی بعضې وخت چې دی چراغونه لګي یا په لباس کې د هغې دپاره کېدلی شئ د نه استفاده وکړئ یعنی عمده تفاوت د دې د آرډینو اونو سره په دې کې دی چې د دې د پینونو کنفیګریشن چې کوم دی یعنی انالوګ پینونه چې کوم دی اے ورته لیکل شي انالوګ تر څنګ یې ډیجیټل پینونه چې کوم دی بدون د کوم حرف نه انګلیسي حرف نه چې تاسو ګورئ دا خوا کې د صفر نه شروع کیږي داسې راځي تر دیارلسو پورې همدارنګه انالوګ پینونه هم د صفر نه شروع کیږي په دې شکل باندې تر آ پنځو پورې ځي د دې پینونو موقعیت په داسې شکل باندې دی چې ټیکسټیل کې ته نه کولی شئ په ډېر راحت باندې استفاده وکړئ ممکن ما سره څو عکسونه ایزي تاسو غواړم چې عکسونه وښیم تر څو په موضوع باندې ښه پوه شئ عموما دلته تاسو په سکرین باندې ښکاریږي بالغ کې استفاده کړئ ها دلته یو شته تاسو که متوجه اوسئ پینونو اندازه هم کمه ده نسبت لږ مخکې چې تاسو ما په عکس کې وښودل آرډینو لیلی پیډ د هغې پینونه نسبت دې پینونو ته زیات و یعنی په دې معنا باندې چې دغه آرډینو کارت دغه لیلی پیډ آرډینو کارت د دغې پروژې دپاره مخصوصا ډیزاین شوی دی یا مثلا په دې شکل کې ګورئ تاسو بنیان په مختلفو بخشونو کې ایل ای ډیز ورکړي دي ایل ای ډیز راخیستي دي د آرډینو لیلی پیډ په وسیله باندې چې دلته مرکز کې موقعیت لري کنټرول یې یعنی هدف مې د عکسونو دا دی چې لیلی پیډ مخصوصا په ټکسټیل کې استفاده کیږي یعنی په کورڅه کې یا مثلا په خپل لباس کې یا په توشکه کې یا په کمپله کې په دې شیانو کې کولی شئ ترې استفاده وکړئ راځو مستي انځور ته دلته یو موضوع بل ته هم اشاره کول غواړم هغه دا چې د کارت ضخامت نسبت نورو ته د آرډینو لیلی پیډ کمتر دی سو پتنګ ځای کې هم ځای په ځای کړلی شئ همدې شکل باندې جک نه لري که آرډینو اونو چې لري کوارت کریسټل چې دی د آرډینو لیلی پیډ نسبت آرډینو اونو ته تفاوت لري په آرډینو اونو کې موږ چې دی شپاړس میگا هرتز لرو په آرډینو لیلی پیډ کې چې دی اته میگا هرتز لرو تقریبا په درې څلور قسمه د آرډینو باندې خبرې سره وکړلې هم پیژندل سره زما زو چې په نور اقسام باندې هم خبرې وکړم خو ویډیو اوږدې یو ویډیو سره بیا کتل هم خسته کوونکی د هغې په خاطر باندې فلن دپاره هم دومره بس دی خدای دې وکړي چې ویډیو مفید تمامه شي تاسو ته په ضمن کې یو خلاص د ټولو ویډیو ته کتل غواړم چې آرډینو مختلف اقسام لري یعنی مشخص ډول باندې پنځه یا لس ډولر څوک نشي ویلی چون هر څوک کولی شي چې د خپلې خوښې په اساس باندې کارت سنتر ډیزاین کړي پینونه ورکړي کم او زیات کړي مایکرو کنټرولر ته تغییر ورکړي
داغي په اساس باندې دي شکل ته تفاوت ورکې غن نو پینونه ډیجیټل پینونه هغه کې کوم زیاتې رامنځته کی په هغه خاطر باندې مشخص ډول باندې ویل چې 15 لس یا 15 لس ډولونه لوی ستونزمنه خبره ده. دا یو. دویم دا دی چې اجونو اقسام څومره هم زیات شي مشترک یو خاصیت لري. یو هغه دا دی چې باید تاسو هر اجونو چې استفاده کوئ هغې ته باید کوډ ورکړئ قدم په قدم ورته ووایئ چې اجونو باید څه وکړي. په هر صورت باندې ویډیو په همدې ځای کې پای ته رسوم. فعلا په خدای باندې سپارم. ښه وخت ولرئ.